وکبر غرور په دنیا ما کرا کبر د ژوند لار د دنیا دوار سشوندو وړاندې کوونکی مولوی محمد یاسین فهیم پانی دنیا د ژوند لار وچ گنہگار تمار گئے راشی پر پی دویشی زتار بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین حمد الشاکرین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند لارې د خبرونې مینوالو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. په دې هیله چې دا خبرونه ستاسو د پام وړ وزي. قدرمنو اوریدونکو، زموږ د نننۍ خبرونې موضوع ځانګړې شوې د حضرت موسی علیه السلام په هکله، چې د موسی علیه السلام ژوند څنګه و او د فرعون په مقابل کې حضرت موسی علیه السلام څنګه مبارزه او مقابله وکړه. انشاءالله په څو خپرونو کې به د حضرت موسی علیه السلام په هکله ټول معلومات تاسو ته وړاندې شي. حضرت موسی علیه السلام د اولوالعزم پیغمبرانو څخه یو پیغمبر دی چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورت مریم کې په 150 آیت کې د هغه په هکله داسې فرمایي: واذکر فی الکتاب موسی انه کان مخلصا و کان رسولا نبیا. ای پیغمبره، ته یاد که په دې کتاب کې، یعنی په قرآن کې د موسی، یعنی په قرآن کې ته د موسی یادونه وکړه، هغه موسی چې هغه یو غوره کړی شوی شخص و او هغه پیغمبر او نبی و. نو حضرت موسی علیه السلام د الله رب العزت د پیغمبرانو څخه یو اولوالعزم پیغمبر او نبی دی. همدارنګه حضرت موسی علیه السلام په کلیم الله باندې هم مشهور دی او په کلیم الله باندې د الله په کلام کې هم نومولی دی چې حضرت موسی علیه السلام خپل رب او خپل پروردګار سره بې له کوم منځګړي نه مخامخ رب العزت سره خبرې کړي دي، لکه څنګه چې پروردګار په سورت اعراف په 144 آیت کې فرمایي: قال یا موسی انی اصطفیتک علی الناس برسالاتی و بکلامی فخذ ما آتیتک و کن من الشاکرین. الله فرمایي چې ای موسی، ما تا ته په ټولو خلکو ترجیح درکړې ده، ته مې غوره کړی چې ته زما پیغمبر او زما استازیتوب وکړې او له ما سره هم کلامه اوسې، نو څه چې زه درکړم هغه واخله او د خپل پروردګار شکر ادا کړه. نو حضرت موسی علیه السلام د عمران زوی دی چې د حضرت موسی علیه السلام د نسب لړۍ په یعقوب بن اسحاق بن ابراهیم علیه السلام باندې تمامیږي او هغوی نسب رسیږي. او حضرت هارون علیه السلام د حضرت موسی علیه السلام د مرستې لپاره الله مبعوث کړی و، او د حضرت هارون علیه السلام بعثت هم د موسی د دعا په پایله کې منځته راغلی، چې انشاءالله په دې باندې به هم وغږیږي. په مخکې خبرونو کې د یوسف علیه السلام د کیسې د بیانولو په ترڅ کې مو دا یادونه وکړه چې بني اسرائیل په مصر کې د یوسف علیه السلام په زمانه کې میشت شول، مخکې د هغه نه ول په مصر کې. د حضرت یوسف علیه السلام په زمانه کې دوی په مصر کې میشت شول. کله چې د حضرت یوسف علیه السلام د کورنۍ ټول غړي مصر ته راغلل، له هماغه وخته بني اسرائیل په مصر کې استوګن شول، او د زمانې په تیرېدو سره د حکومت واک د دوی لاسته ورننوت، او بالاخره دا سامن عشره کورنۍ ته ورسېد. د بني اسرائیلو لومړنی پاچا هغه احمس و. کله چې قدرت د دې کورنۍ دویم رامسیس یعنی فرعون ته ورسېده، د مصر د ټولو قبطي پاچاهانو لقب فرعون و، لکه څنګه چې د کسرا د فارس د پاچاهانو د هغو د کسرا د فارس د پاچاهانو لقب و، او قیصر د روم د پاچاهانو لقب و.
نو د قبطیانو د پاچاهانو لقب څه و؟ هغه به فرعون و. نو چې کله فرعون واک ته ورسید، هغه ولیدل چې د بني اسرائیلو شمیر ورځ په ورځ مخ په ډیرېدو دی. نو فرعون له دې نه ویرېده چې د مصر د دښمنانو سره د مرستې لاس ور اوږد نکړي، چې قبطیان به البته دوی مغلوبه ګرځوي او بني اسرائیل به غالب شي. او موسی علیه الصلات وسلام هم د بني اسرائیلو له قبیلې و. نو فرعون د دوی بوډاګان یې په ډیرو سختو بېګاریو وګمارل تر څو قدرت یې له منځه ولاړ شي، او دوی یې په بېلابېلو ډلو باندې وویشل چې په خپل منځ کې البته وویشل بیل بیل کړل. او همدارنګه په هغې زمانه کې چې کم کاهنان، نجومیان یا جادوګران ول، هغو فرعون ته خبر ورکړی و چې د ملک زوال دی د هغه شخص په لاس سرته رسي چې د بني اسرائیلو په منځ کې هغه دنیا ته راځي. فرعون دا خوب هم لیدلی و، او کاهنانو، نجومیانو، هغو معبرانو دا هم ورته ویلي و چې د ملک زوال دی د هغه شخص په لاس سرته رسي چې د بني اسرائیلو په منځ کې هغه دنیا ته راځي. نو له دې مخې فرعون امر صادر کړه چې بني اسرائیلو هغه زیږول شوي ماشومان، هلکان ټول وژني، حتی چې په یو ورځ کې 2000 او 10000 ماشومان دې لعین په قتل باندې رسولي ول. لکه د الله کلام موږ ته په دې هکله داسې فرمایي، انشاءالله سورة قصص په 53 آیت کې، 53 آیت دی که دریم نه تر پنځمه پورې دی، الله داسې وایي: نتلو علیک من نبا موسی و فرعون نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحي نساءهم إنه كان من المفسدين ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الله رب العزة فرمي چې موږ د موسی علیه الصلاة والسلام او د فرعون یو څه حال په صحیح توګه باندې تا ته اورو، او د داسې خلکو د پاره چې ایمان یې راوړی هغو ته د ګټې سبب هم ګرځېدلی شي. او دا اورول په حقه توګه دي لقوم یؤمنون، هغه قوم دپاره چې ایمان یې راوړی. او الله فرمایي خبره دا ده چې فرعون په ځمکه کې سرکشي وکړه، او د هغې اوسیدونکي یې په ډلو ډلو باندې وویشل. له هغو څخه یوه ډله یې ذلیله کوله چې هغه بوډاګان ول، د هغوی هلکان یې وژل، او د هغو نجونې یې ژوندۍ پرېښودلې چې هغه به یې خپل وینځې جوړولې. په واقع کې هغه له فساد کوونکو څخه و، یعنی فرعون. او الله فرمایي چې دا زموږ موږ دا اراده درلودله چې پر هغو خلکو مهرباني وکړو چې په ځمکه کې ذلیل ګرځول شوي چې بني اسرائیل دي، او هغوی رهبران وګرځوو، او هماغوی وارثان د ځمکې هم وګرځو. نو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام د ستر سرغړوونکي فرعون د پاچاهي په زمانه کې دنیا ته سترګې وغړولې. او مخکې د دې نه فرعون چې کوم ماشومان به په بني اسرائیلو کې پیدا کېدل، هغه به ډېر په بېرحمۍ سره په قتل رسول. نو په دغه زمانه کې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام هم دنیا ته سترګې وغړولې، او څو میاشتې حضرت موسی علیه الصلاة والسلام د خپل مور په غېږ کې تېرې کړې. کله چې د حضرت موسی علیه الصلاة والسلام مور له دې نه وویرېده چې راز یې لوڅ نشي، او څوک خبر نشي چې زما په کورنۍ کې ماشوم دنیا ته سترګې غړولې دي، نو په دې وخت کې الله رب العزت هغې ته الهام وکړه چې هغه بې له کومې ویرې او خطرې نه په یو صندوق کې کیږدي او په سیند کې لاهو کړي. د موسی علیه الصلاة والسلام مور ته الله دا الهام کړی چې بې له کومې ویرې نه موسی علیه السلام په صندوق کې واچوه او په سیند کې لاهو کړه. خو د موسی ساتنه چا کوله؟ الله رب العزت کوله. او الله د موسی علیه السلام مور ته دا ویلي و چې ته خو په سیند کې لاهو کړه، او د ډېر لږ ځنډ وروسته به بېرته هغه تا ته راولو، او موسی علیه الصلاة والسلام به د پیغمبرانو په ډله کې هم شامل کړو. د الله وعده حق ده، څنګه چې الله د موسی مور ته ویلي و دغسې شو. نو کله چې د موسی علیه الصلاة والسلام مور هغه صندوق او هغه تابوت چې په هغه کې موسی علیه السلام پروت و په سیند کې لاهو کړه، اوبو د فرعون د ماڼۍ په لور هغه صندوق یې وړه، د فرعون د کور دننه اوبه روانې وې. نو حضرت موسی علیه الصلاة والسلام چې په هغه صندوق کې ایښودل شوی و د فرعون کور ته ننوت. د موسی علیه السلام خور ورپسې ګوري چې دا چیرته ځي. هغه محبت
چې د خویندو سره د خویندو ورونو سره دی هغه تاسو ټولو ته معلوم ده. د موسی علیه السلام د خور د سترګو نه اوښکې څاڅي او خپل ورور پسې ګوري چې د ورور صندوق یې چېرته ځي، د هغه په فراق باندې جا، خو د هغه صندوق د فرعون کور ته وځي. کله چې هلته د موسی علیه السلام و سلام صندوق ورسېده، نو د فرعون خدمتګارانو هغه صندوق ونیوه. چې کله د صندوق سر خلاص کړه، ګوري چې پکې ماشوم دی، نو د فرعون د میرمنې سترګې د بی بی عاصیې په موسی علیه السلام ولګېدې. الله رب العزت د موسی علیه السلام مینه د هغې په زړه کې واچوله. تاسې د رب ساتنې ته ګورئ اوس. د فرعون میرمن په دې باندې پوهېدله چې فرعون به دا ماشوم هم د بني اسرائیلو د نورو ماشومانو په څېر ووژني. له دې کفله د شفاعت لپاره وړاندې شوه فرعون ته، او فرعون ته ویلې دغه ماشوم مه وژنه، دا ماشوم ته مه وژنه، زه د دې هیله منه یم چې په راتلونکي کې به هغه زموږ لپاره د ځان سره خیر او برکت ولري. دا د فرعون د ښځې شفاعت و فرعون ته د موسی علیه السلام په هکله باندې. او دا خبره چې د فرعون میرمنې ولې د موسی علیه السلام د ژوندي پاتې کېدو شفاعت فرعون ته وړاندې کړ، د دې نه دوه اټکله کېږي. یو خو دا کېدای شي چې د فرعون میرمن بې اولاده وه، لکه دا خبره مشهوره هم ده چې د فرعون میرمن بې اولاده وه. نو د فرعون میرمن چې کله موسی علیه السلام ولیدل، فرعون ته ویلې وقال امرأة فرعون قرة عین لی ولک لا تقتلوه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. د فرعون میرمنې فرعون ته ویل دای زما او ستا لپاره د سترګو یخوونکی دی، مې وژنه، کیدای شي چې دا ماشوم زموږ لپاره ګټور ثابت شي یا به یې په زویوالي ونیسو. نو د فرعون میرمن اولاد نه درلود، ځکه فرعون ته دا شفاعت کوه چې ته موسی علیه السلام ووژنه د دې وجې نه، یا د دې وجې نه چې موسی علیه السلام ډیر زیات ښکلی ماشوم و. څرنګه چې الله رب العزت په خپله حضرت موسی علیه السلام ته وایي والقیت علیک محبتا منی، ما له خپل لورې نه پر تا باندې محبت اچولی و. الله رب العزت موسی ته وایي چې تا ته مو داسې جذابه ښکلا درکړې وه چې لیدونکي به بې اختیاره پر تا باندې مین شول او په تا باندې به مینه راتله. نو له دې وجې نه د فرعون میرمن د موسی علیه السلام په وژلو یې زړه نه کېده، او ویلې چې هغه مه وژنئ، بلکه پالنه او روزنه به یې وکړو، فرعون ته یې ځکه شفاعت کړی و. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. د دې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري، په دې هیله تاسو هم زموږ مل د دنیا دوه ورځې ژوندون د تیر بشینا پانې دنیا ته پاتې کېږي. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم تاسو ته ښه راغلاست وایم، په دې هیله چې تر دې دمه زموږ ملتیا کړې وي. لنډه دا چې موسی علیه السلام له وژلو نه بچ، فرعون د خپلې میرمنې شفاعت د موسی علیه السلام په هکله باندې ومنو، خو کله چې د موسی علیه السلام مور موسی علیه السلام په اوبو کې لاهو کوي، سمدلاسه د هغه خور ته امر کوي چې صندوق له لرې نه څاره، چې هغه صندوق چې په هغه کې ستا ماشوم ورور پروت دی هغه کوم طرف ته درومي. نو کله چې د موسی علیه السلام خور ولیدل چې صندوق د فرعون د ماڼۍ په لور لاړ، نو له دې جریان نه یې خپلې مور ته خبر ورکړل. مور ته یې ویلې چې صندوق و چې په هغه کې زما ورورک موسی علیه السلام په کې پروت و هغه د فرعون کور ته ننوت. د دې خبرې په اورېدو سره نږدې وه چې د موسی علیه السلام مور لیونۍ شي، خو الهی عنایت د موسی علیه السلام د مور زړه ته ډاډینه ورکړه چې زوی یې بیرته هغې ته ګرځوي. هغې هم جړل او د هغې خور هم جړل. کمه مینه چې د مور د خپل ماشوم سره او کمه مینه چې د خور د خپل ورور سره ده، په دې باندې موږ او تاسې ټول پوهیږو. د موسی علیه السلام مور د خپل هغه ماشوم بچي په فراق کې هم ژوند نه کوه، او د هغې خور هم چې د خپل ماشوم ورور ولید چې د فرعون ماڼۍ ته ننوتو، نو په دې باندې پوهېدل چې موسی به وژنه.
غمگین وه، ژړل یې د سترګو نه اوښکې تویېدلې، خو رب العزت په خپل الهي عنایت سره د موسی مور ته او د موسی علیه السلام خور ته داسې ډاډینه ورکوي چې بیرته موسی علیه السلام هغوی ته ګرځوي. موسی علیه السلام د فرعون په کور کې په مخکې زمانه و کې وه، د معتبرو کورنیو ماشومه چې ول د هغو دپاره به یې البته دایګانې نیولې، نورې ښځې به یې نیولې ورته چې هغوی ورته شودې ورکړي، هغو به د دې ماشوم پالنه کوله او په مقابل کې به یې هغو ته اجرت او پیسې ورکولې. نو د دې عادت او رسم پر بنسټ د فرعون میرمنې هم د موسی علیه السلام پالنه غوښتله چې دایګانو ته یې وکړي او هغې ته یوه ښځه پیدا کړي چې موسی علیه السلام ته شودې ورکړي. موسی علیه السلام ماشوم ده. اوس دلته د رب العزت حکمت ظاهرېږي. مخکې د دې نه رب العزت د موسی علیه السلام مور ته الهام کړی و چې ستا ماشوم به بیرته ستا غېږې ته راګرځو. نو هره ښځه چې راځي موسی علیه السلام د خپل غېږې وچتوي او هغه ته سینه یا تی ورکوي، موسی علیه السلام یې په خولې کې نه اخلي، بلکل نه روي، د بل چا تی او سینه بلکل په خولې کې نه اخلي. د فرعون میرمن په دې باندې په اندېښنه کې شوه چې دا ماشوم له منځه لاړ نه شي. نو امر یې وکړه چې تاسې ډېر زر داسې یوه ښځه پیدا کوئ چې د موسی علیه السلام خوښه شي، یعنې د دې ماشوم خوښه شي او د هغه سینه ورن. د حضرت موسی علیه السلام خور دا ټول جریان څارلو، دا ټول جریان یې د لرې نه څارلو. د موسی علیه السلام خور د فرعون میرمن ته راغله او د فرعون میرمن ته ویلې، زه تا ته د یوې ډېرې سپېڅلې ښځې پته درکوم، یعنې د یوې ډېرې سپېڅلې ښځې معلومات تا ته درکوم، کیدای شي چې د هغه هلک په خواخوږي سره هغه هم پوشي او دا ماشوم ډېر په خواخوږي سره وپالي، خو دا پالنه به د مزد او د اجرت په پای کې کوي، په بدله کې هم پیسې هم در نه اخلي. فرعون میرمن وړاندیز ومنلو، نه پوهېږي چې دا د موسی علیه السلام مور ده او دا د موسی علیه السلام خور ده. د موسی علیه السلام خور یې واستوله د هغې ښځې پسې چې کومه ښځې دې ته معلومات ورکړی وه. نو لور خپلې مور ته خبر ورکړه چې موسی علیه السلام خو د بل چا سینه لري، او ما د فرعون میرمن ته ویلي چې تا دپاره به ډېره یو سپېڅلې ښځه پیدا کړم، کیدای شي چې موسی علیه السلام د هغه سینه ومروي او د ستا د ماشوم ډېره ښه پالنه وکړي، او د فرعون میرمن په دې هکله ما سره موافقه هم کړې ده. نو د موسی علیه السلام خور او د موسی علیه السلام مور دواړه د موسی علیه السلام د لیدلو لپاره فرعمانۍ ته ورغلې. نو چې کله د دې ماشوم سترګې په مجرده باندې په خپل مور باندې ولګېدلې، نو خپل مور یې وپېژندله او د خپل مور سره کرار شو. یو ماشوم چې په یو کورنۍ کې چې ډېر ماشوم وي، د څلور میاشتو د پنځه میاشتو تر اتو میاشتو پورې وخت وي، که په هغې کور کې ډېرې زیاتې ښځې ناستې وي په هغه کوټه کې، خو هم ورکوي په دې هڅه کې لاس او پښې اچي چې خپل مور ته ځان ورسوي، او چې کله د خپل په مور غېږ کې ځای ونیسي، نو هلته هغه قرار شي او د سترګو اوښکې او ژړا یې ودري. دا به تاسو لیدي. نو موسی علیه السلام چې ډېر وخت نه وږی و، او د یوې ښځې سینه یې هم نه رودله، کله چې د خپل مور ولیدله، نو د مور په لیدلو سره د خپل مور یې وپېژندله. چې کله مور هغه په غېږ کې واخیسته، د مور ته یې وروده او هلته قرار شو. نو د موسی علیه السلام مور چې کله دا حالت ولیده چې رب العزت د هغه زوی بیرته د هغې غېږې ته ورورسوه، نو هغه یقین وکړه چې د الله رب العزت وعده حق. هغه ماشوم د خپل ماشوم مینه د هغه په زړه کې پرته وه، او د موسی علیه السلام فراق هغه ډیره دردوله، د هغه خوری هم سخته دردوله، خو الهی عنایت هغو سره مل وه. رب العزت هغوی سره دا وعده کړې وه چې بیرته به موسی ستا غېږې ته راولم،
تاسې د رب العزت حکمت ته وګورئ، د رب العزت قدرت ته وګورئ چې په فرعون په کور کې موسی ژوند کوي، او د موسی علیه السلام مور په خپله راضي پیژئ، نه څوک د پیسو په مقابل کې د موسی علیه السلام پالنه کوي. دا هغه د پروردګار حکمتونه دي چې د خپلو بندګانو ته د خپل د قدرت نښې او نښانې ښیي. خو هغه څوک چې د الله په وحدانیت باندې معتقد وي، مؤمن وي، هغه د دې نه پند اخیستلی شي. او هغه څوک چې په غفلت کې ژوند کوي، هغه اصلا په څه نه پوهیږي. الله رب العزت دې د هغو میندو په حال باندې ورحمیږي چې د هغو ماشومان نشته او د ماشوم په هیله کې ژوند کوي، یا یې شته دی چې وفات شوي دي، ورک دي ته. الله رب العزت دې په هغو ټولو باندې رحم وکړي، لکه څنګه چې موسی مور د موسی په فراق کې ژوند کوه، او الله رب العزت هغه بیرته د هغه غیږ ته وروست. قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. په بلې خپرونه کې به انشاءالله بیا هم د موسی علیه السلام په هکله غږیږو چې موسی علیه السلام د بني اسرائیلو په ملاتړ کې وچتیږي. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ، نو دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول ته پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. پاک الله مو مل شي. گناہوں کی عادت چھڑا میرے مولا، مجھے دے